سیخ کباب، چکن بوٹی، ملائی بوٹی، پٹیل، السلام علیکم عمران بھائی، نمکین شنواری آنر یہ نو تاسو سره دلته کې کوم دې کم داسي مشهور سیز دې کم داسي مطلب ټیسټي سیز دې چې هغه چې کوم دې کسٹمر ډیر شوق سره خوري او ډیر لری نه پسې کسٹمر راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه موږ نمکین کڑھائی دا ډیر سپیشل، مٹن کڑھائی چې کوم ټماټر وغیرہ پکې چي ډیر سپیشل، او دم پکن کړه اوس ول دم بچ کمی کړه چاول چې بجیا چي هغه سپیشل جوړو، ریبس ځان ډیر سپیشل جوړو، مطلب مطلب مٹن والا بیل بھی فش والا بیل بھی مٹن والا بیل بھی مطلب ارزان قیمت مانے لگا سے پلیٹر چھپڑائی نو تقریباً 4000 یا 4500 یا 5000 نم سر پر کم ریٹ مانے 3000 روپے مانے پلیٹر ورک آؤٹ اسپیشل ون کوالٹی یا کوانٹیٹی سر ہم مزے دار یہ وزن لازمی ٹیسٹ کا یہ ہو رہی تھینک یو عمران بھائی، سو مچ تھینک یو، شکریہ ادا عمران بھائی نمکین شنواری آنر چی کم دے اور دے چی کم دے خپل ڈشن راتا اویل کہ مطمئن سر چی کم دے نوی سا ڈشن پلیٹر وغیرہ سٹارٹ کری دی نو دیر پتے دے سر دی اور اوی چی مطلب تا سورا شئی نمکین شنواری ویزر تو کئی نو دیر کولی تیسٹو نو دیر کولی مطلب دی جی کم مٹن ٹکا تھا نائس پروگرام دے رہے گرل فش دا گرل فش دے رہی ہوگی اس طرح فش کے تقریباً کافی مطلب کافی قسموں نے دی صرف فش کے مختلف مختلف پخلے گئی یوزل وزٹ ضرور رکے تھے نمکین شنواری اور ان شاء اللہ جیو پیرا راشائی نتیا چکن دے بار بار برا دے شکریہ